د قرآن کریم د 10 سپارې دوهم سورت سورت النازعات مکی سورت یعنی په مکه مکرمه کې نازل شوی دی. 46 آیتونه لري او 2 رکوګانې لري. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله جل جلاله چې ډیر زیات مهربان او پورا رحم کوونکی دی. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا. قسم په هغه ملائکو چې روح په سختی سره راباسي یعنی د کافرانو روحونه، او قسم په هغه ملائکو چې روح په نرمۍ او اسانۍ سره راباسي یعنی د مؤمنانو روحونه، او قسم په هغو ملائکو چې غوټې وهونکي وي په تیزۍ سره یعنی کله چې د اسمانو خواته دی تګ کوي و هغه خپل مقصود ته په ډیر اسانۍ سره رسېدلی سي لکه هغه غوټې وهونکي، او قسم په هغه ملائکو چې مخته روانې دي په ځغستا سره په مخته کېدلو سره، او قسم په هغو ملائکو چې تدبیر جوړونکي دي د کارو د الله جل جلاله په امر د الله جل جلاله سره. یوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب یومئذ واجفه ابصارها خاشعه. هغه ورځ چې ولړزیږي یو لړزېدلې او ورپسې به وي وروسته راتلونکې دوهمه شپېلۍ. په هغه ورځ به زړونه بېقراره درزیږي او سترګې د دوی به کښته ذلیله وي د بیرې څخه. یقولون ائنا لمردودون فی الحافره أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. دوی به وایي آیا موږ به بیرته وګرځول سو په اول حالت، هغه وخت چې زموږ هډوکي ایرې سي بیرته ژوندي کېدلی سو؟ دوی به ویل په دغسې حالت کې چې بیرته بیا راژوندي کېږو دا خو به د تاوان یو ډک راتګ وي. نو بېشکه هغه به یو زورور آواز وي یعنی د دوهم ځل شپېلۍ پوکل د اسرافیل علیه السلام په واسطه. نو هغه وخت به ټول په یو میدان کې راجمع کړه سي. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. آیا تا ته ای محمد صلی الله علیه وسلم د موسی علیه السلام د واقعې خبر را رسېدلی دی کله چې ورژغ کړل و ده یعنی موسی علیه السلام ته رب خپل په هغه پاکه کنده کې چې د طوا په نامه ده، او حکم یې ورته وکړي چې ولاړ سه ای موسی علیه السلام ما د طرفه څخه رسول یې په رسالت زما و طرف ته د فرعون بېشکه دی سرکشه دی، او ووایه فرعون ته آیا ته غواړې چې پاک سې په اسلام سره او لاره درته وښیم تا ته ستا د رب چې وبېرېږې ته د الله جل جلاله د عذاب څخه. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. نو ښکاره کړل موسی علیه السلام و فرعون ته هغه لویه نښانه او معجزه، خو فرعون هغه درواغ وګڼل او نافرماني یې وکړل او پر شاتګ یې وکړي او کوشش یې وکړي په ځغستا سره. نو بیا یې راټول کړل فرعون انسانان او خلک
او اواز یې ورته وکړي، ورته ویې ویل چې ستاسو لوی رب زه یم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. نو ونیوی الله جل جلاله فرعون یې ونیوی په عذاب سره د آخرت او په دې دنیا کې هم په عذاب سره. بېشکه په دغه کیسه او واقعه کې عبرت دی د هغه چا دپاره چې بیریږي د الله جل جلاله څخه. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. آیا ستاسو پیدا کېدل سخت کار دی او یا که د اسمان جوړول چې هغه الله جل جلاله جوړ کړی دی؟ لوړ یې کوي چت او بام د هغه اسمان او بیا یې برابر کوي او تاریک یې کړل شپه د هغه او راویستل رڼا او ورځ د هغه اسمان څخه. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. وروسته تر دغه یې مځکه هواره کړل او راویستل د دې مځکې څخه اوبه د دې مځکې او واښه د دې مځکې او غرونه یې ټینګ ودرول. دا هر څه چې الله جل جلاله وکړل دا ګټه د نفع د ستاسو دپاره او ستاسې د حیواناتو دپاره. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. هغه وخت چې راسي هغه لویه پیښه د قیامت په دغه ورځ به یاد کړي انسان هغه څه چې کړي وي د دنیا د عمل په اعتبار او ښکاره به سي دوزخ او جهنم د هغه چا دپاره چې ویني. نو هر هغه چا چې سرکشي یې کړې وي او غوره یې بللی وي ښه یې بللی وي د دنیا ژوند پر آخرت باندې، نو بېشکه دوزخ او جهنم ځای د هغه د اوسېدلو دی. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. او هر هغه څوک چې بیریږي خپل رب ته د مخامخ درېدلو څخه د آخرت په ورځ د سوال او جواب څخه او منع کړی وي خپل نفس ساتلی وي د بدو خواهشاتو څخه، نو جنت د ده ځای دی په اعتبار د اوسېدلو. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ستا څخه پوښتنه کوي دا انسانان او دا خلک چې قیامت څه وخت واقع کیږي او څه وخت دی. څه تعلق دی ستا د دا معلوماتو ورکولو څخه؟ یعنی په دې باندې یو الله جل جلاله خبر دی. د دې قیامت انتهایی علم د الله جل جلاله سره دی. انما انت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بېشکه ته ای محمد صلی الله علیه وسلم بیرونکی د هغه چا دپاره چې بیریږي د قیامت څخه. کوم وخت چې دوی قیامت وویني داسې به وي لکه په دنیا کې چې د یو ماښام یا یو ساشت مال وخت تیر کړی وي، یعنی دومره لږ به دوی ته معلومیږي د دنیا ژوند.